چې د خپل احساس وینه مې خوري یوازې شوی یمه د خپل احساس وینه مې خوري یوازې شوی یمه نوره به ونشي زمانه زندګي یارانو او په هر څه پوهه یم خو چپ یمه له دغې وجې چرته زمانه مو خفه نشي زړګي یارانو په هر څه پوهه یم خو چپ یم له دغې وجې چرته زمانه مو خفه نشي زړګي یارانو او زه هم خواهش لرم چې لاړ شمه چکر ووهم خو چې ایثار یم د پیسې به وي کمې یارانو زه هم خواهش لرم چې لاړ شمه چکر ووهم خو چې ایثار یم د پیسې به وي کمې یارانو او زما په وس کې خدا نشته چې په جنګ دې واخلم زما په وس کې خو بس تشه شاعري یارانو زما په وس کې خدا نشته چې په جنګ دې واخلم زما په وس کې خو بس صرف شاعري یارانو او ستا د بلتون د وجې زور مې د زړګي کم شوی یوازې ناست یم ځان له اورم موسیقي یارانو ستا له بلتون له وجې زور مې د زړګي کم شوی یوازې ناست یم ځان له اورم موسیقي یارانو سلامونه نیکې هیلې احترامات ملګرو په دغه هیله په دغه تمه چې روغ جوړ وئ ژوند ته به تازه یي د ډېر خوږ ورور اسیم صاحب سره ناست یم د پېښور سره تعلق ساتي د دې نه به ښایسته ښایسته شعرونه اورو ستاسو سره به یې شریکوو د دې شاته ملګرو هم ډېره زیاته مننه نوید او حبیب نواب چې دغه ویډیو له ښکلا ورکړه اسیم صاحب په پروګرام کې درته مینه او هرکلی ویم ډېره زیاته مننه قربان کور دی ودان یاره خوشحاله و آباد راته اوسي دغه مینوال غوږ دي نو زه یم چې شعرونه ورته ډالۍ کړم څو شعرونه تاسو ټولو ملګرو ته ډالۍ چې خبرې کومه د خبرو ماله چل نه راځي خبرې کومه د خبرو ماله چل نه راځي ما نه که څوک خفه وي ما ته د خفګانو بخي او ستا جدایۍ نه پس چې څوک هم ستا تپوس کوي نو لنډ ورته وایم چې خدای خو دې جانانو بخي ستا جدایۍ نه پس چې څوک هم ستا تپوس کوي نو لنډ ورته وایم چې خدای خو دې جانانو بخي او دغه یو شعر تا ته هم ډالې او ما ته هم ډالې چې د چا چې مور ژوندی وي هغو له خدمت پکار دی د چا چې مړه وي نو هغه خو دې سبحان وبخي د چا چې مور ژوندی وي هغو له خدمت پکار دی د چا چې مړه وي نو هغه خو دې سبحان وبخي او څو شعرونه نور چې اول ګناه او بیا توبه څه عجیبه لوبه ده دلته کې مینه ناروا څه عجیبه لوبه ده اول ګناه او بیا توبه څه عجیبه لوبه ده مینه د دلته ناروا څه عجیبه لوبه ده او زما د مینې ثبوت دا کافي دی خپله یاره ځان ته خیرې تا ته دعا څه عجیبه لوبه ده زما د مینې ثبوت دا کافي دی خپله یاره ځان ته خیرې تا ته دعا څه عجیبه لوبه ده او سترګې مې پټې شوې په کټ مې سم ویرونه جوړ دي اوس خو ته راشه ای اشنا څه عجیبه لوبه ده سترګې مې پټې شوې په کټ مې سم ویرونه جوړ دي اوس خو ته راشه ای اشنا څه عجیبه لوبه ده چا چې کنځل اوس یې قبر چا چې کنځلو اوس د قبر خوشبویۍ له درومي د مرګ نه پس ګران شو مولا څه عجیبه لوبه ده دا هغه شعر دی چې هغه مولانا صاحب وفات شوی توجه مولانا صاحب قبر چې خوشبویي تله چې چا چې کنځلو اوس د قبر خوشبویۍ له درومي د مرګ نه پس ګران شو مولا څه عجیبه لوبه ده شعرونه نور چې ستا په یارۍ کې زه هر چاته ملامته شومه ستا په یارۍ کې زه هر چاته ملامته شومه مین پې ډېرو زه دنیا ته ملامته شومه ستا په یارۍ کې زه هر چاته ملامته شومه مین پې ډېرو زه دنیا ته ملامته شومه ګناه مې وکړه بیا مې رستو ته توبه وویسته سوچ ته مې راغی چې الله ته ملامته شومه ګناه مې وکړه بیا مې رستو ته توبه وویسته سوچ ته مې راغی چې الله ته ملامته شومه او هره خبره کې به ما ورته دروغ ویله اوس په رښتیاو کې هم بابا ته ملامته شومه هره خبره کې به ما ورته دروغ ویله اوس په رښتیاو کې هم بابا ته ملامته شومه او ما خو په شعر کې د ملا سپکاوی ډېر کړی دی د قیامت ورځ د اوس ملا ته ملامته شومه مننه ما خو په شعر کې د ملا سپکاوی ډېر کړی دی د قیامت ورځ د اوس ملا ته ملامته شومه هغې ویل چې پښتونه زه پې نه پوهېږم په محبت کې ځکه تا ته ملامته شومه هغې ویل چې پښتونه زه پې نه پوهېږم په محبت کې ځکه تا ته ملامته شومه خو نور شعرونه چې نور مې پرېږي د خراب یمه کمبخته
ستا د لاسه په عذاب یم کم بخته او دا خو تا سره مې قدر صرف نشته ګنې هر چاته جناب یم کم بخته نور مې پرېږي د خراب یم کم بخته ستا د لاسه په عذاب یم کم بخته دا خو تا سره مې قدر صرف نشته ګنې هر چاته جناب یم کم بخته او د وادو پسې واده دې هم ماتیږي درنه سخت زه په عذاب یم کم بخته او دغه یو شعر پکې دی چې ته چې داسې ما پښتون نه راتاویږي زه د کم یو سوال جواب یم کم بخته ته چې ما پښتون نه داسې راتاویږي زه د کم یو سوال جواب یم کم بخته او دغه یو شعر پکې رانه پاتې چې مړه پرېږي د خمار پکې لاسوي د انګور نه جوړ شراب یم کم بخته مړه پرېږي د خمار پکې لاسوي د انګور نه جوړ شراب یم کم بخته ته چې ما پښتون نه داسې راتاویږي زه د کم یو سوال جواب یم کم بخته او اخیري څو شعرونه به درته ووایم چې د یارانو خوشحالۍ له ځان ساده کم ګنې ښه بله هوښیار د کار سړی یم د یارانو خوشحالۍ له ځان ساده کم ګنې ښه بله هوښیار د کار سړی یم او ته ورځه په مخه ښه دې شه ملګریه زه یې سار یم د دغه ښار سړی یم او د خپل حق غوښتنه هم نشم کولی په دې ښار کې زه یو داسې خوار سړی یم د خپل حق غوښتنه هم نشم کولی په دې ښار کې زه یو داسې خوار سړی یم او زما ګانې ټپې اورې خوند تې اخلي بیا مې رستو کنځې یار فنکار سړی یم